ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ صدق الله العظيم. د شمشاد نړیوال تلویزیون قدرمند لیدونکو او اوریدونکو او د قران پاک د زده کړې د پروګرام مینوالو شایخینو او ګرانو شاګردانو، د هر څه وړاندې تاسو ته نبوي تحفه او ډالۍ وړاندې کوم چې عبارت ده د السلام علیکم و رحمة الله و برکاته. نم و علیکم السلام و رحمة الله و برکاته. قدرمند لیدونکو او ګرانو شاګردانو، رازو د نن ورځې درس ته نو زموږ د نن ورځې د درس آغاز او شروع دا به د سورة البقرې د 215 نمبر آیات مبارکه نه کیږي او اختتام به وي په 298 نمبر آیات مبارکه د سورة البقرې سره. نو قدرمندو لیدونکو او ګرانو شاګردانو، د هر څه نه وړاندې راځو د دې سو مبارکو آیاتونو تلاوت ته، نو تاسو ورته غوږ کیږدئ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يمحق الله والله لا يحب كل كفار أثيم. إن الذين وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين. صدق الله العظيم. قدر من دولدونكو أو گرانو شاگردانو، رازي دادن نورد درس أو ذا الماسر تكرار كي. يمحق الله الربا، يمحق الله الربا
ويربي الصدقات ويربي الصدقات والله لا يحب والله لا يحب كل كفار أثيم كل كفار أثيم إن الذين آمنوا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون ولا هم يحزنون يا أيها الذين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين إن كنتم مؤمنين ما شاء الله مصباح الدين هذا أول نمبر آيات مباركة والولا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يمحق الله الربا ويربي الصدقات ما شاء الله والله لا يحب كل كفار أثيم صدق الله العظيم ما شاء الله مصباح الدين دا صدقات كده اتوا دا كم وقف على مدى وقف مطلق ما شاء الله دا دوهم نمبر آيات مباركة ولا حسب الله جانا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون صدق الله العظيم ما شاء الله رحيم الله جانا دا دريم نمبر آيات مباركة والولا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين صدق الله العلي العظيم ما شاء الله بيبي بروانية داول نمبر آيات مباركة تلاوتك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم ما شاء الله قدر من دولیدونکو او ګرانو شاګردانو د پروګرام په دې برخه کې ولند د ملرو چیرته مزه بیا هم زمون سره پاتې شي رحمان یا رحمان ساعدنی یا رحمان رحمان اشرح صدری قران بیا هم خراغ لاست
خدا دوهم نمبر آیات مبارکت اول ولا بی نظیری. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات واقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. صدق الله العظيم. ما شاء الله. بی نظیری عند ربهم كده جیم را غلیده کم وقف علامه ده؟ دو وقف جائز. ولا خوف عليهم كي للتنوين ورست عنا أغلى دلتا إظهار كيجي. ما شاء الله دلتا إظهار كيجي. تدريم نمبر آيات مباركة تقول ولا بي ما بني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين. صدق الله العلي العظيم. ما شاء الله. دير علي شاگردانو قدر من دولیدونکو او گرانو شاگردانو رازو د درس بل برخی تا چه هغه ساده ترجمه و تفسیر دم. ګوره مخکې آیاتونو مبارکو کې هغه تخویف اخروی الله رب العالمین ذکر د آخرت ویره ورکړه هغه چاته چې سود کوي سود خوري. څنګه یې ری ورکړه؟ وایي سود خواره په ورځ د قیامت چې دوی د خپلو قبرونو نه راپورته کیږي هغه به د لیونو په شکل کې راپورته کیږي. لکه یو سړی په خپله روغ وي جوړ وي خو پیریانو لیونی کړی وي، سرکشه پیریانو لیونی کړی، هغه ورباندې ناست وي ګډوډ کړی وي، کله پورته کیږي او کله بیرته راغورځیږي. نو په آخرت کې به د لیونو په شکل او صورت راپورته کیږي. او بل هغه تخویف اخروی الله رب العالمین دا ذکر که ومن عاد فاولئک اصحاب النار، دا دوزخیان دي. څوک چې سود خوري نو دا دوزخیان دي، هم فیها خالدون، همیشه دپاره به دوی په دوزخ کې پراته وي. که چیرته دا سود الله حرام کړی ده، دی ورته حلال ووایي، نو حرامو ته په حلال ویلو سره سړی څه کیږي؟ سړی کافر کیږي. او حلالو ته په حرام ویلو سره سړی کافر کیږي. نو چې د سود الله حرام کړی دی او ته حلال وایي، نو دی کافر شو، همیشه دپاره به څه کی؟ په جهنم کې وي. یا د خالدون د خلود نه مراد مکث طویله ده، ډېرې زمانې پورې به دی په جهنم کې پروت وي. نو ګوره هغه د آخرت ویره الله ورکړه هغه چاته چې په دنیا کې سود خوري او د سودي کاروبار کوي او سودي معاملات کوي. او دی آیات مبارکه کې هغه د دنیایي ویره ورته ورکوي. څه ورته ورکوي؟ چې ګوره په سود کې هیڅ ګټه نشته، بلکې سود کې تاوان ده. په سود سره د سود مال الله ختموي، بربادوي یې، تباه کوي یې. او په صدقاتو باندې سره هغه چې څوک صدقه ورکوي، خیرات ورکوي، د صدقې مال الله زیاتوي او د سود مال څه کوي؟ هغه ختموي او بربادوي الله رب العالمین. نو معنا ته وګوري، یمحق الله الربا، کموي الله تعالی الربا، مال د سود. ابن ماجه حدیث ته ابن مسعود رضی الله عنهما وایي، وای نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي، د سود مال که د څه وخته پورې ګټه یې وکړله یا زیات شو، خو آخر وخت د تباهۍ ده. که وختي ته ورسره چاته ګټه په نظر ښکاره شوه، چېرته دغې نه سود مې وکړه او ګټه مې وکړله، وایي دغه وختي ته ور ګټه ورته ښکارېږي، خو آخر وخت د دې څه ده؟ هغه د تباهۍ ده. یمحق الله الربا، کموي الله تعالی مال د سود، ویربی الصدقات، او زیاتوي مال د صدقاتو، د خیر او د خیرات هغه مال الله رب العالمین هغه زیاتوي. په هغې کې الله رب العالمین مسلمان ته خیر او برکت پکې اچي. والله لا يحب، الله محبت نه کوي، مینه نه کوي، كل كفار اسیم، د هر ډیر کفر کوونکي اسیم او ډیر ګناهګار سره
الله د کفر کوونکي ناشکر او ګناګار سره مینه او محبت نه کوي. ان الذين بشكها كسان امنوا ايمان يروليدا وعملوا الصالحات او عملوا نیکړي دي په طریقه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم. نیک عمل چاته ویل کیږي؟ د الله حکم مسلمان بزای کی د نبی علیہ السلام په طریقه بزای کی دي ته نیک عمل ویل کی. واقاموا الصلاه او پابندی کی د مانزه و آتو الزکات او ورکوی زکات لهم اجرهم دوی د پارا اجر د دوی دا عند ربهم پنیز د رب د دوی. سوک چی چاچی ایمان راوڑای نیک عملونه کی منزونه کی او زکاتونه ورکی دوی تبسوی اجروی پنیز د رب د دوی. ولا خوف علیهم او نبوی سویر پا دوی باندی ولا هم يحزنون او نبدوی غم جن کیگی. د خوف تعلق ګوره د آینده زمانه سره ده او د حزن تعلق د تیرې شوې زمانه سره ده. ګوره چا چې ایمان راوړی نیک عملونه یې کړي منځونه او زکاتونه ورکوي الله وایي په دوی باندې به خوف نه وي. یعنی کله چې زړکدن شي د مرګ وخت نږدې شي نو نه به د زړکدن ویره ورباندې وي نه به په قبر کې ویره ورباندې وي او نه به د معاشر په میدان کې په قیامت کې په ده باندې سویره وي. ولا هم یحزنون او نه به دوی غمجن کیږي. دوی چې کله وفات کیږي نو وروسته د خپل مال پسې به غمجن نه وي خفه به نه وي د خپلې ښځې پسې د خپلو بچیانو پسې او د خپلې کورنۍ پسې به خفه نه وي. یا ایها الذین ای هغه کسانو آمنو چې ایمان هم راوړی ده ای د ایمان خاوندانو اتقوا الله ویریږئ د الله نه د الله نه ویریږئ وزرو او پریږدئ ما بقیا هغه چې باقی دي من الربا هغه چې باقی دي تاسو سره من الربا د سود نه. د سود یوه معامله مو کړې ده او د سود څه مال تاسو سره موجود ده وایي د الله رب العالمین نه وویریږئ او دا پریږدئ. ځکه الله خو په سود خورو باندې د سود په باره کې لعنت را لېږلی. څوک چې سود کوي یا سود اخلي او یا سودی معامله کوي یا په سودی معامله کې ګواه جوړیږي یا په سودی معامله کې کاتب جوړیږي لیکونکی جوړیږي په دې ټولو باندې د الله رب العالمین څه شی ده؟ لعنت ده. په دوی باندې د خدای غضب به وي. وایي د خدای نه وویریږئ. او وروسته آیات مبارکه کې راځي چې د سودخورو متعلق الله رب العالمین د سودخورو مقابله کې د جنگ اعلان کړی ده. فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله. که تاسو وایي د سود نه منع نه شوئ نو تاسو د الله او د الله د رسول جنگ ته تیار شوی. بیا د هغې هغه تفصیل انشاءالله په آینده برنامه کې راځي. یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله ای د ایمان خاوندانو د الله نه وویریږئ وزرو او پریږدئ ما هغه بقیا چې باقی وي تاسو سره من الربا د مال د سود نه ان کنتم دا د سود مال وایه پریږدئ. ځکه وایي دا به درته ذلت او رسوایی راولي دا به ستاسو د تباهۍ او د هلاکت هغه سبب جوړ شي. ان کنتم مؤمنین که چیرېیئ تاسو مؤمنان. نو الله رب العالمین دې وکړي قدرمند لیدونکو او ګرانو شاګردانو چې ستاسو دا نننی درس په سمه توګه او په سمه طریقه زده شوی وي. قدرمند لیدونکو دا چې زموږ د پروګرام د پای شېبې دي وخت اجازه نه راکوي تر بیا چې موږ ستاسو په درانه چوپړ کې حاضریږو تاسو په لوی او بخون کې څښتن تعالی سپارو. هر چیرته چې یئ الله مو حافظ ناصر او مددگار شه. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.